پاکستان لپاره بد خبر خو افغانستان لپاره ښه خبرونه هم دی. ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په کابل کې د ملي اردو 1011 تنه سرتیری فارغ شول. د محاربوي زده کړو له ګډې قومندانۍ څخه 1011 تنه د ملي اردو سرتیری له بنسټیزو پوځي زده کړو وروسته فارغ شول. د دغو اتلانو د فراغت په مراسمو کې د ملي دفاع وزارت جنرالانو، افسرانو او سرتیرو ګډون کړی و. د ملي دفاع وزارت د ښوونې او روزنې قومندانۍ مرستیال جنرال محمد اسحاق ابراهیمی د دغو سرتیرو د فراغت په مراسمو کې وویل، د یو هیواد سرلوړي او عزت د دوی د دفاع او امنیتي ځواکونو په شتون کې دی چې تل د هیواد په بیلابیلو برخو کې په میړانې او سرخندنې سره د خپلو خلکو او خاورې د دښمنانو او د پردیو اجیرانو پر وړاندې جنګیږي او جدي مبارزه کوي. دغو تازه فارغ شوو ځواکونو ډاډ ورکړ چې په هیواد کې د تلپاتې سولې او ارامتیا د ټینګښت په موخه به په ټول ځواک او توان سره د افغانستان د دښمنانو پر وړاندې مبارزه وکړي او هیڅ چاته به د دې اجازه ورنه کړي چې هیوادوالو ته زیان ورسوي. بلخوا د پاکستان او هند ترمنځ په کشمیر کې د کنټرول د کرښې سره نږدې نښته رامنځته شوې ده. هندي او پاکستاني پوځیانو یو په بل ډزې کړي دي. د هندي پوځیانو د تلفاتو په حق له کوم معلومات شتون نه لري، خو پاکستاني چارواکو منلې ده چې په دې ډزو کې د دوی یو پوځي هلاک شوی دی او یو ټپي دی. د پاکستان او هند ترمنځ په کشمیر کې شخړې او یو پر بل ډزې په زیاتېدو دي. څه موده وړاندې د هند پوځ هغه پاکستاني ترهګر له منځه یوړل چې د هند برخې کشمیر ته د چاودېدونکو موادو سره دننه شوي وو او په دې هیواد کې د ترهګریزو بریدونو نیت درلود. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر څو اونۍ وړاندې وویل چې د هند پوځ په پاکستان کې د پوځي عملیاتو نیت لري. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په نړیوال غږ کړ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په نړیوالو غږ کړی و چې هند په دوی د حملې نیت لري. قریشي په داسې حال کې خپل فریاد تر نړیوالو رسوي چې هند د پاکستان له لورې د ورلیږل شوو ترهګرو څخه نور تنګ راغلی دی. د هند صدر اعظم نریندرا مودي په خپلو وروستیو څرګندونو کې وویل چې هند د جګړې پلوی نه دی، خو اوس د دې توان لري چې د ګواښ او خطر په صورت کې آن د دښمن هیواد دننه عملیات وکړي او خپل بدل واخلي او تروریستان په خپله سزا ورسوي. په افغانستان کې هم د پاکستان د ملاتړ څخه برخمنې تروریستي ډلې د جهاد تر نامه لاندې چاودنې کوي، حملې کوي او هره ورځ په لسګونه بېګناه افغانان په شهادت رسوي. په کار ده د پاکستان د دې پالیسۍ په وړاندې چې تروریستي ډلې د خپلو موخو لپاره کاروي سیمه ییزو هیوادونو سره یو ځای شي او پاکستان ته مناسب درس او سبق ورکړي.